الله د میکل خوشاله او الله ته ټول خوشاله دي او الله ته تا میکل م خوشاله کی او الله ته تا پهلوان م خوشاله کی او الله ته تا م خوشاله کی الله ته ټول مسلمان م خوشاله کی الله ته تا لکان م کل سیکل اوستو الله د قبول م ټول وکتای او الله د خیلت انس کی او الله د خیلت انس کی غریبانو د مزدور کم دے تاسو خدمت کوي مدد کوي الله پاک دې راتړي دې وځي او دې لپاره دي کوم وزداري دي هغه دې خدمت کوي او کوم وزداري دي باندې پیسې لګي کوم غریبانو دې هغه سره منډو کی مزدور سره منډو کی نو دا دې لپاره پیدا دي نو مهرباني کوي په هر حالات کې په هر ځای کې موږ تاسو پیسې لګو او په صحیح ځای کې موږ تاسو پیسې نه لګو زمونږ صحیح ځای د پیسو لګولو دا دی مهرباني کوي دلته کې خپلې پیسې لګوي په هر محل کې په هر کلي کې مزدور شته دی دغسې غریبان شته دی تاسو د هغوی خدمت وکړئ د هغوی مدد وکړئ منډه تړله ورسره ووایي تاسو پیسې به په دې دنیا هم په کار راځي په هغه دنیا هم په کار راځي نو مهرباني وکړئ خپلې پیسې ځایه مه لګوئ په صحیح ځای کې خپلې پیسې لګوئ څنګه وروره خوشحاله کله ته مې روز خوشحاله اوس په پټیپټ راځلته څمره راځسته خبرو کا دعا کا زمون مسافر ہوں تا زمون کے مزر تا اللہ کے میکل خوشال کی او اللہ تو تول خوشال لے او اللہ تا میکل م خوشال کی او اللہ تا پہلوان م خوشال کی او اللہ تا م خوشال کی اللہ تو تول مسلمان م خوشال کی اللہ تا لکان م کل سیکل اوستو اللہ دے قبول م چول وکتے او الله د خیلت انس کی او الله د خیلت انس کی او الله د خیلت انس کی او الله د مسافل خو کی او الله د مسافل مو خو کی کی لا اله الا الله ډیر مننه خستا دعا کوم ملګری دغه سه مدد کوي د غریبانو دا ویډیو ډیر ودا مونږ تاسو ته ډیر وجه خایو چې په هر محله کې په هر ځای کې غریبانو خلک تللی خدای خدمت کوي دا غي مدد کوي صرف دے دا وجہ دا ویڈیو کو چھو یو سڑے کو پتے برت والی دے برت تپارا دا ویڈیو کو